الرحمن الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. خواهرای گرامی و برادرای عزیز، ما و شما در مقاصد قرآن کریم سه مقاصد قرآن کریم دو مقاصد قرآن کریم را ذکر کردیم و گفتیم که مقصد اول قرآن کریم اصلاح جهان بینی بود که به تفصیلاتشان رفتیم و تمام مضامینی که دو ذکر میشه او را ما شما صرف من حیث رؤوس الاقلام ذکر کردیم. ان شاء الله در روزهای بعدی میشه که از یک شروع میکنیم و متون قرآن کریم، آیت‌های قرآن کریم و سورت‌های قرآن کریم که در او مورد بحث میکنه او را میخوانیم. مقصد دوم قرآن کریم او تزکیه نفس یا تزکیه نفوس و استحکام روابط انسان با الله جل شانه، با خالقشان. استحکام روابط انسان با خالقشان این مقصد دوم قرآن کریم است و در این مورد قرآن کریم مضامین بسیار زیادی داره که اول از مضامین شروع میشه که دو مضامین قرآن کریم خداوند جل شانه الله متعال را معرفی میکنه من حیث یک محسن، من حیث خالق کائنات و من حیث یک ذاتی که یگانه ذاتی که او احسانات خود را بالای انسانها کرده و تمام دنیا با تمام اشیایی که در داخل بین زمین و آسمان است او را به خاطر انسان خداوند جل شانه خلق کرده و خلق لکم ما فی السماوات والارض. تمام چیزهایی که در آسمان ها و در زمین هاست برای شما خلق کرده و شما انسان، شما من حیث خلیفه الله جل شانه در دنیا زندگی میکنین تاکه نظام الله جل شانه را پیاده بسازین، تاکه عدالت را در بین جامعه قائم بکنین. از اینکه عدل یکی از صفات الله جل شانه است و خداوند جل شانه میخواست که او نمایان شود، او مردم ببینه او را و او به شکلی دیده میشه که انسان من حیث خلیفه الله در زمین عدالت قائم بکنه. لیقوم الناس بالقسط. مقصد اساسی ارسال انبیاء علیهم السلام همین است که لیقوم الناس بالقسط، تاکه مردم را بر عدالت قائم بکنن، تا چې د خلق په عدالت باندې ودري، دا چې د خلکو په منځ کې عدالت او ټولنیز نیاو هغه تطبیق کړي. دریم بیا په دې کې موږ تاسې عبادات د مضامین دي الله جل بیانوي او هغه همدغه مقصد دپاره او عبادات تقوا ته پې څنګه رسیږو او بیا بالاخره د نفس د تزکیې نور وسایل څه شی دی او بیا د انساني کرکټرونو خبره کوي. ان شاء الله موږ تاسې په هغې رابطه باندې بیا قرآن کریم ولولو او په راتلونکو ورځو کې به د هغې تفسیر هم ولولو. دریم مقصد د قرآن کریم چې دی هغه د کورنۍ اصلاح ده، د کورنۍ او د کورنۍ د اصلاح په رابطه دغه موږ تاسې یو دا مقصد موږ تاسې ولوسته. د کورنۍ اصلاح قرآن کریم د په دې رابطه باندې ډېر زیات مضامین لري. لومړنی شروع هغه د ښځې د حقوقو نه کوي او په دې رابطه باندې یو مستقل صورت د صورت نساء په نوم راغلی او شروع د صورت په دې باندې شوې ده چې ای خلکو تاسې د الله نه ویرېږئ، د الله نه ویرېږئ او د هغه ذات نه چې هغې تاسې پیدا کړئ من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء فاتقوا الله. تاسې د الله نه ویرېږئ. نو اول د ښځې حقوق بیانوي، ښځه د مېرمنې په حیث، ښځه د مور په حیث، ښځه د اولاد په حیث باندې او د هغې نه وروسته بیا د کورنۍ د تشکیل دپاره الله جل شانه څه اصول دي هغه بیانوي د قرآن کریم په مختلفو برخو کې. په هغې کې لومړنی اصل چې دی هغه څه دی؟ هغه د نارینه قوامیت دی. الرجال قوامون علی النساء بما فضل الله بعضهم علی بعض وبما انفقوا من اموالهم. نن د فیمینیزم په نوم چې کومه فتنه ده، د فیمینیزم په نوم، د وومن رایټ په نوم باندې، دا اصلا د ښځې حقوق نه دي، دوی راوچت شوي دي او د ښځو حقوق په نوم باندې اصلا جامعه ګډوډول غواړي. هېڅ ممکنه نه ده که زه راودرېږم موضوع ووایم چې دلته خو موږ عدالت باید قایم کړو په دې شفخانه کې او په دې شفخانه کې باید زموږ عادي ورکر او رئیس دا ټول یو شي، د ټولو صلاحیتونه هم باید یو قسم وي، واکونه هم یو قسم وي. الله موږ ته په عدالت باندې حکم کوي د زموږ یو ورکر، یو صفاکار چې دی، زموږ یو سکیورټي ګارډ چې دی، زموږ یو مالي مسؤول چې دی، د هغه او زموږ د رئیس منځ کې څه فرق دی؟
د متخصص او د هغه منځ کې څه فرق دی؟ خو دوه لاسونه دي، دوه پښې دي، دوه سترګې دي، ټول یو رقم دي، نو ولې یو شی نه وي؟ نو دا شفاخانه به د ګډوډۍ سره مخ نه شي؟ مسؤلیت به څوک نه اوچتوي، څوک به مسؤلیت اوچتوي؟ هر سړی به چې بس کار دی روان دی. نو دلته خو ضرورت دی د دې په خاطر چې یو کس رئیس یې همدا زموږ په منځ کې یو کس یې موږ تعین کړی د رئیس په حیث باندې، یو کس معاون یې د هغه، یو کس سرطبیب یې زموږ، یو کس ټیم لیډر وي او نور کسان د هغه سره وي، او په دې ترتیب باندې نظم چې دی هغه برقراره شي. دا خو غرب هم کوي دا کار. غرب خو کتابونه په دې باندې لیکلي، غرب خو ورکشاپونه کوي، کپیسټي بلډینګ او د ظرفیت سازۍ په نوم د ټول نه زیاتې پیسې غرب چې دی په دې مورد کې مصرفوي، تر څو چې منیجیریل کپیسټي د مدیریت هغه ظرفیت د لیډرشپ ظرفیت هغه خلکو کې لوړ کړي. نو ولې لوړوئ؟ د ټولو خلکو ولې نه پرېږده چې ټول خلک یو رقم وي، ټول لیډران وي. نو په کورنۍ کې چې د ټولنې اساس دی، خانواده کې اساس جامعه است، اولین خشت جامعه است. خداوند جل شانه نخواسته که او هم دچار همه قسم گدودی باشه. به این خاطر خداوند جل شانه یک نفر در بین خانواده او را من حیث تیم لیدر، من حیث او قائد خانواده تعیین کرده و او مرد است. خود چرا مرد؟ چرا زن چی نکرده؟ این هم یک سوال است. به این خاطر خواهرای عزیز مخصوصا به شما میگم که شما در قید و در جال امی مردم نیاین، به خاطر که خداوند جلشون خوب میفهمه با سیستم و نظام خود که او مدبر است، یدبر الامر، تمام امور را خداوند تدبیر میکنه و خوب میفهمه. مادر چون او تربیه اولاد به دوش داره، خداوند جلشانو عواطف زیاد به او داده، عواطف زیاد. باور بکنین اطفال گریه میکنه، یک دفعه گریه میکنه، پدر کمکی کوشش میکنه که او را آرام بکنه، یک چیزی برشان بگه. دو دفعه اگر کرد بازم گزاره میکنه، بار سوم که کرد باز ببینه که یک چی برشان میده، سیری میزنه. پلار حوصله دومره نه. هغه مهربانه پلار هم چې تاسو راوخت دا ډیر کم دي، ډیر کم دي. په غرب کې یو کس دی د سټیون ای راډز په نوم، سټیون ای راډز، هغه یو کتاب لیکلی دی ټیک 6 ډیفرنسز سیریسلی، هغه یو کتاب لیکلی دی او هغه په دې کتاب کې دا خبره ثابته کړې ده او هغه د امریکا په ان بي سي تلویزیون او په نورو تلویزیونونو کې ټاک شو کې راځي، یعنی دغه کې راځي په بحثونو کې، او هغه وایي چې تاسې فیملي او کورنۍ مه خرابوئ، تاسې د جنډر په نوم باندې او د وومن رایټس په نوم باندې دا کورنۍ مه ړنګوئ، دا کار مه کوئ. غرب چې نن بې بندوباره دی، غرب چې ذهني سکون نه لري، غرب چې د ټولو وسایلو سره د ټولو امکاناتو سره سوسایډ هلته زیات دی، د هغې وجه څه شی ده؟ وجه دا ده چې هلته کورنۍ ړنګه ده. هلته چې پلار مور هغه ریټایر کېږي، هغه خلک وړي اولډ هاوس ته او په هغې کې اچوي د زړو خلکو په کور کې، کباړخانې ته وړي، او بیا مادر ډے او فادر ډے په کال کې ورځ د هغې لمانځنه کېږي. کورنۍ نشته هلته. هلته بچی چې دی که بچي ته دوه خبرې وکړي، په درېیمه خبره باندې پولیس راځي که خبر شو تا نه بچی وړي، تا ته وایي ته نشي کولی ته بچی تربیه کړي، بې خپل بچی دی ته بیا نشي کولی، جاړې به ورته. ډېر کلیپونه دي تاسې لیدلی شئ. کورنۍ هلته ړنګه ده. نو د دې په خاطر باندې الله جل شانه په قرآن کریم کې غوښتي چې د ټولنې د اصلاح لپاره لومړنی کار چې وکړي هغه کورنۍ. نو د مور عواطف چې دي هغه زیات دي، مور ته یې عواطف زیات ورکړي دي. هغه چې بچی غلط کار هم وکړي، ناروا باندې بچی په غلطه باندې، خو لیکن مور د هغه دفاع کوي. د پلار په مقابل کې مور چې د هغه ولاړئ، پلار اکثره قهر شي مور ته چې بل څه مخې ته د بچي په معاملاتو کې، خو مور چې دا د هغې مخې ته راځي. د دې وجه نه چې هغه د بچي تربیت کوي، نرچرینګ، بچی تربیه کوي. الله هغه ته زیات څه ورکړي دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه صحابي پوښتنه کوي چې من احق بحسن صحابتي، څوک ډېر وړ دی چې زه د هغه سره ښه رویه وکړم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته فرمایي امک، ستا مور. او وایي بیا څوک؟ وایي بیا ستا مور. وایي ثم من؟ بیا څوک؟ وایي ته بیا د مور. وایي ثم من؟ بیا څوک؟ ورته ثم اباک، بیا د پلار. درې ځلې د مور حق دی، څلورم ځل بیا پلار راځي. دا د دې عواطفو. نو د عواطفو د وجې نه هغه نشي کولی چې په کورنۍ کې هغه کله کله بچی خرابېږي د همدې وجې نه نازولی شي. نو پلار ته الله جل شانه بیا لږ د زړه کلکوالی ورکړی دی. یو بما فضل الله بعضهم على بعض وبما انفقوا، او دویم وجه دا ده چې مسؤلیت فاینانشیل ریسپانسیبلیټي چې ده، مالی مسؤلیت الله جل شانه د پلار په غاړه باندې ایښی دی. که مور څومره هم سرمایهداره وي، که مور څومره هم سرمایهداره وي، هغه باندې مسؤلیت نشته
دا زده کوي مسؤلیت په پلار باندې دی مالی مسؤلیت په پلار باندې دی وعلى المولود له رزقهن نو پلار به مسؤلیت اوچتوي مالی مسؤلیت هغه د پلار دی مهر هم ورکوي ښځې ته مهر به هم ورکوي که نه خو نکاح د دواړو وشوله که نه نو سړی دې مهر وغواړي لکه ځینو ټولنو کې پاکستان او هندوستان په دې کې چې دی هلته د ښځو د خوا نه جهیز ورکول کېږي نو هغه د ښځې کورنۍ چې ده هغې خواران واده نشي کولی ځکه د جهیز پیسې نه لري د دې وجې نه محترم ورونو الله جل شانه دا دین موږ ته آسان کړی دی او د ټولنې د اصلاح او د ټولنې د جوړولو لپاره اولنۍ شروع د دې نه کړې ده دوهم شی چې دی هغه د اعضاو د فامیل د اعضاو تربیت دی وامر اهلک بالصلاه واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك وإياهم الله فرمای نحن نرزقك والعاقبة للتقوى الله فرمایي چې ته د خپل کورنۍ ته وامر اهلک بالصلاه خپل کورنۍ ته د په مانځه باندې امر وکړه واصطبر عليها خپل هم پرې ودرېږه یعنې د کورنۍ اصلاح چې ده یا ایها الذین آمنوا الله فرمایي ای مؤمنانو ای د ایمان خاوندانو قو انفسکم و اهلیکم نارا تاسې خپل ځان او خپله کورنۍ د اور نه وساتئ نو د اعضاو فامیل د هغوی د فامیل د اعضاو تربیت هغه د سړي ذمهواري ده د مور ذمهواري ده او د پلار ذمهداري ده او مسؤلیت دی دا قرآن کریم په دې رابطه باندې آیتونه لري او دا یې تشریح کړی دی د ښځې او میړه منځ کې چې جنجالونه راځي دا به حل کېږي په دې رابطه باندې قرآن کریم مضامین لري انشاءالله هغه به ووایو د یتیمانو حقوق دي په هغې رابطه باندې د اصلاح جامعې کې الله جل دا شیان بیان د طلاق احکام دي پکې او د زهار دا د کورنۍ په رابطه څلورم شی چې دی د ټولنې اصلاح ده بعد از اینکه خانواده اصلاح میشه یک خانواده خوب و ایدل به میان میآید او این مجموعه خانواده ها این جامعه را میسازه حالی برای جامعه وقتی که چند فامیل یک جای زندگی میکنه برای اونا باید اصول باشه که در روشنی او اصول اونا زندگی بکنن تا که زندگی آرام و زندگی بسیار خوبی داشته باشن خداوند جل شانه او را ذکر میکنه مضامینی هست در این مورد این ما شما امی مضامین مجموعه میسازیم یک ست میسازیم موضوع و او را عنوان میتیم اصلاح جامعه اوجا ترحم است اوجا تعاطف است اوجا همکاری است با یکی دیگر اوجا محبت است در بین افرادشان در این مورد الله جل شانه در قرآن کریم مضامین بیان میکنن که اولین چی که است او اصول تمدنی اسلام است اصول اساسات و پرنسیپل های تمدنی اسلام است که او را خداوند جل شانه بیان میکنه مثلا در سورت اسراء امی آیات هایی که ما برای شما تلاوت کردم خداوند جل شانه می فرماید وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه ستا رب فیصله کړی ده فیصله کړه فرمان صادر کړه رب شما الا تعبدوا که شما عبادت نکنین الا اياه مگر صرف از الله جل شانه صرف عبادت الله را بکنین از کسی دیگر نی و بالوالدین احسانا و با والدین خود احسان بکنین ببینین از توحید فورا بعد از توحید حقوق والدین خداوند جل شانه بیان میکنن یعنی د الله د یووالي نه وروسته فورا چې بیانېږي د والدین حقوق بیانېږي د جامعې د اصلاح لپاره خو اولنی شرط دا دی که نه کورنۍ چې اصلاح کېږي اوس په جامعه کې راځئ چې په جامعه کې څه خلک داسې چې هغه وي آی پي خلک وي څه داسې خلک وي چې هغه معزز سټیزن وي معزز ریسپیکټډ سینیر سټیزنز هغه به څوک وي هغه به مور او پلار وي اولنی خلک به هغه وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا او د خپل مور او پلار سره نیکي اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما الله فرمایي که په دوی کې یو یا دواړه مور یا پلار او یا دواړه تا سره ژوندي وو او هغوی سپینګرتوب ته ورسېدل سپین سرتوب ته ورسېدل بوډاوالي ته ورسېدل به کلانساری رسیدن پدر زنده بود یا مادر زنده بود یا اردویشان زنده بود و امرایت بود خداوند جل شانه می فرماید فلا تقل لهما اف قدر مرتبه وایه بری اونا اف هم نگوین اف علما تفسیر میکنه که اف چی معنی اف یا خو جمله و کلمه چی است کلمه قهر و غضب است اف شما بازی کارا کردید باز همی گپ زدین باز به گپ نمیفهمین اف
ایره نکنین بیخی پدر و مادر و یا ای است که حتی ایره گوش کنین اگر شما هر چقدر در درد باشید در پیشوی والدین او اظهار نکنین هر چقدر در بزنس خود لوز بکنین تاوان بکنین در خانه در پیشوی پدر و مادر او را ذکر نکنین هر چقدر در جانتان درد است با مرض چی هستین امو سیویریتی و امو شدت مرض در پیشوی والدین بیان نکنین از اینکه شما نمیفهمین شما درد اونا را احساس نمیکنین دردتان شاید 5 گرید بگیره ولی اونا که احساس میکنه او به ده میرسه فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما او مور او پلار رټایم سخت خبرې ورته مکوئ مور او پلار ته سخت خبرې مکوئ کنځلې ورته مکوئ تیزه خبره ورته مکوئ دونه ځانین پریشان ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما د عزت خبره ورته وکړئ الله فرمایي د عزت د څومره د دروندوالي خبره چې کولی شئ مور او پلار ته هغه ورته وکړئ څومره ښه نوم چې مور او پلار ته استعمالولی شئ هغه ورته استعمال کړئ څومره په پسته ژبه چې خبره کولی شئ خبره ورته وکړئ څومره په جان او په قربان چې ورته خبره کولی شئ ورته وکړئ وقل لهما قولا کریما د عزت خبره ورته وکړئ د عزت د مور او پلار عزت لوړ ویسئ او الله فرمایي واخفض لهما جناح الذل من الرحمه او د رحمت د وجنه د مهربانۍ د وجنه خپلې د ذلت وزرې ورته راکوزي که خود پایین بیارین د پیشوی او را وزیر هستی یا رئیس جمهور هستی یا رئیس الوزراء هستی یا دکتر هستی متخصص هستی بزنسمن هستی هر چی که هستی هر موقف کلان اجتماعی که داری د پیشوی پدر و مادر خود پایین بیار د پیشویشان اوجا با زمین اخرها نکنین واخفض لهما جناح الذل من الرحمه از سبب مهربانی از سبب مهربانی برشان خود پایین بیارین وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا و دعا بکنین دعا هر نماز رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ای الله په دې باندې ورحمېږي په دې رحم وکړه كما ربياني صغيرا لکه زه چې وړوکی رالوی کړی یم څنګه چې زما پالنه کړې ده با قسمه که پرورش مرا ده بسیار خرد بودم با هیچ چیز اصلا نمیفهمیدم اصلا ما تفکیک پاک و ناپاک کده نمیتونستم اصلا خود پاک کده نمیتونستم و اینا مرا تربیه کده تربیه جسمی و روحی و معنوی مرا کده رب ارحمهما کما ربیانی خداوند بر ما تعلیم میده الله جل شانه بر ما و شما تعلیم میدهد تا شما نه تنهایی که در پیشویشان موقف اجتماعی خود او طرف بانین موقف اجتماعی خود او طرف بانین پایین بیاین نه تنهایی که برای اونها گپ بسیار صمیمانه و عزیز و کریم و عزتمند برشان بگوین نه تنهایی که اونها را در تکلیف نمی اندازین نه تنهایی که شما احترامش میکنین بلکه برشان دعا هم بکنین وقل رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا قسمی که مرا چی کده خرد کلان کده ربكم اعلم بما في نفوسكم ان تكونوا صالحين فانه كان للاوابين غفورا ستاسو رب خپويږي په دې معنی چې ستاسو په ځانونو کې دي ستاسو په زړونو کې چې خبره ده پاغه باندې ستاسو رب خپويږي او الله جل شانه دا خلقو لپاره چې هغه الله ته مراجعه کوي الله غفور او مهربان دی وآتي ذا القربى حقه وز در جامعه حق بعد از والدین حقی کی است اقارب است حقی اقارب و خیشاست وآتي ذا القربى حقه الله فرمای خپلوانو ته خپل حق ور اوس پاره کنه خپلوانو ته حق ورکا د خپلوانو حق اولین حق خیشا چی است او پرورشی چیز صله رحمی است یعنی خیشاوندی و امو رابطه خیشاوندی امرایشان او را باید شما چی بکنین او را باید بپالین ای اولین حقشان است خداوند جل شانه می فرماید در قرآن کریم در حدیث قدسی میگه وقتی که امی خیشی را خداوند جل شانه پیدا کرد ای زیر عرش الله جل شانه اویزان بود و باز پرسان کرد که خدایا تو خو مرا خلق کردی حق ما چی است
خداوند جل شانه بر ایشان فرمود که حق خودت که است برای امی رشته خویشاوندی گفت که قسم به ذات ما، قسم به عزت ما، کسی که تو را وصل کرد که ما او را به نعمت و رحمتهای خود وصل بکنم و کسی که تو را قطع کرد که ما او را از رحمت و از نعمتهای خود قطع بکنم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای لا يدخل الجنة القاطع، لا يدخل الجنة القاطع. قاطع غوڅون کې د خپلوۍ چې دی هغه جنت ته نشي داخلېدلی، هغه جنت ته نشي داخلېدلی. څوک چې د خپلوۍ پالون کې دی، د خپلوۍ غوڅون کې دی، هغه جنت ته نشي داخلېدلی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای لیس الواصل بالمکاف، واصل د خپلوۍ وصلون کې د خپلوۍ هغه څوک نه دی چې هغه په بدلې باندې کار کوي، بدله باندې چې ما سره یې ښه وکړه زه یې ورسره ښه کومه، بلکې د خپلوۍ وصلونکی هغه څوک دی چې هغه څوک ورسره قطع کوي دا ورسره وصلوي. بل څوک کوشش کوي چې د سره روابط قطع کړي، دا بیا ورځي د هغې کور ته، بیا یې پوښتنې ته ورځي، بیا یې سلام ته ورځي، بیا د مریض پوښتنې ته یې ورځي، بیا یې په خوشحالیو کې شریکېږي. داسې نه چې په معمولي خبرو باندې بس بانه جوړوي چې ووله زما دغه ته نه و راغلی، شیرین خورۍ ته نه و راغلی، زما مړي ته نه و راغلی، فلاني شي ته نه، زما ماشوم چې تبې نیولی و د شپې دا خو نه و راغلی. و سړیه خو ته به خو هر سړی نیسي. نو داسې وړې وړې خبرې د خپلوۍ دپاره. نو په دې شکل باندې د خپلوۍ پالنه چې دا اولین حق دی. دوم حق چې دی هغه د خپلوۍ په پالنه کې شامل دی. هغه څه دی؟ هغه دا خبره ده چې که چېرته هغوی غریبان نو د نورو غریبانو نه اول حق د خپلوانو دی. اول حق هغه دوه حق لري، یو د خپلوۍ یو د دغه. بیا خصوصا په رمضان کې په دغه میاشت کې چې موږ تاسې قرار لرو هو شهر المواسات، په موږ او تاسې کې غریب ترین کس چې په دې مجموعه کې ناست دي چې د ټول نه کم معاش لري، اوم تانه کسی که بسیار کم معاش میگیره در بین ما شما اینجا، اینکم و عاید ماهانش بسیار کم است، او هم میتونه که حد اقل 50 افغانی یک چی قوطی خرما را بخره و او را ببره به یک خیش و غریب خود و او را برشان بتر. در این محبتشان هم اضافه میشه. محبت نبی کریم صلی الله علیه وسلم میفرماید که منظور ما این نیست که شما با روزادار طعامی بتین که او مکمل مثلا او را سیر کنین، نه، اگر یک خرما هم دادین شما دیگه شامل میشین، اگر یک گلاس شیر برشان دادین که به 20 او 10 افغانی میشه او هم شما دیگه شامل میشین. این را خو قدم میتانیم. موږ تاسو خپل اخلاص باید ښکاره کړو، خپل اخلاص. نو دې وجې نه غربت چې دی دا هیڅ عذر نه دی. غربت چې دی حتی هغه کس چې په سړک ولاړ دی پیسې غونډوي، که د ورځې 100 روپۍ غونډوي او 10 خو کولی شي د 10 روپیو یو شی چاته واخلي او خپله خپلوي پاللی شي، ځکه چې د ګېډې دپاره یې اخلي، 10 ستا د ګېډې دپاره، 10 د بچي دپاره، خو دا 10 د خپلوان دپاره. هغه خپلوان هم دا سوچ کوي. نو په دې شکل باندې د خپلوانو حق چې دی هغه ډېر زیات دی. والمسکینه وابن السبیل، په معاشره کې به مسکینان هم موجود دي او داسې خلک به وي چې مسافر به وي، وابن السبیل، مسافر به وي هېڅ شی به نه لري، وابن السبیل. ولا تبذر تبذیرا، بخاطر اصلاح جامعه. اصل دیگه اصل که قرآن کریم اصل تمدنی قرآن کریم است اویی است که بذر نباید موجود باشه. بذر اسراف، یک اسراف است یک بذر است، خوی فرق داره. اسراف یک چیزی است که مثلا ضرورت است ولی در کار ضرورت شما مصرف از حد زیاد میکنین، این اسراف است. و بذر اصلا به یک چیزی که ضرورت نیست، به یک چیزی که ضرورت نیست. شما گوش کنین، حالی عید میآین پرده های خانه را به جای و چی تبدیل نکنین. در هر عید یک چی را تبدیل میکنین و باز پول هنگفتی با او مصرف میکنین. او را بتین دمی امی روزا در عید برای کسی بتین صدقه فطر به چی خاطر لازم شده سر هر کس، تاکه کسایی که اونا غریب هستن اونا هم در خوشی عید در جشن نزول قرآن کریم امرای شما شریک شوند. همین قسم د بسترو او د فرشونو زه خو ګورم په دې کورنیو کې دا اضافي چې دا ټولیږي او دغه کېږي او بیا دا مه کوئ دا کار او دا د رقابت په بنیاد باندې میچینګ نه میکنه والا ای خو میچینګ نه میکنه بایی این دا میچینګ چرا ایستلی دی؟ زه خپله خو هیچ پې قایل نه یم، ما خو خودم هیچ قایل نیستم به چیزا. ایمو دا کی کشیده کدام لوده کشید و لوده ها و احمقهای دیگه پشتشان روان هستن. باور بکنین به این چیزها من نمیفهم.
باز که ببینیم یک سالم تیر شده باشه که ولا ای خو ای کورتی که است چی است، ای برند است، ای چی است، چی میگه مود است. پدې شانو دا څوک راوباسي دا مود؟ دا په غرب کې یو څو لوپران ناستي او هغوی دا کار وکړي او موږ نه احمقان جوړ کړي، موږ اوس بیا منډې وو او هغه شی به یې ټول نه قیمتوي. مه کوئ دا کار. اسلامي ټولنه، اسلامي معاشره ابا د ټول نه ساده د مصارفو. ولا تبذر تبذیرا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین. اخوان الشیاطین، تبذیر کوونکي چې دي الله فرمای دا د شیطان رونه دي، برادرای شیطان هستن. کسی که تبذیر میکنه این تبذیر است. اسراف او را میگه که مثلا شما چی دارین، برنامه عروسی دارین در یک سالونه چی میکنین، شما میتونین که 500 نفر 400 نفر بخواین، شما 1000 نفر میخواین، 1000 نفر اضافی. مردم امی رقابت میکنه که در عروسی مردم زیاد آمده بودن و او پیسه را باز، یعنی این پیسه که در سالن های عروسی مصرف میشن، خو شما خب برین در غرب ببینین، غرب باز ترقی میکنه، او ترقی به خاطر میکنه که مصارف ندارن اونا، هغه اسراف دی. او دا بیزای مصرف چی دی چې هیڅ دغه معلوم نه دی او بیزای کې دا تبذیر دی. او الله فرمای ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین وکان الشیطان لربه کفورا. او شیطان چې د خپل رب په مقابل کې ناشکر و، نو تاسې ما انکار یې کړی، نو تاسې انکار کوئ. مه کوئ دا کار. د اسلامی ټولنې ای ببینین ای پرنسیب جامعه اسلامی است. پرنسیب یعنی د جامعه باید ای من حیث یک اصل قبول شوه که بیاین رقابت د چیزا ما شما نمیکنیم. ای را باید ما شما پروموت بکنیم، ای را باید ما شما چی بکنیم، ای را نشونما بتیم و پروموت لچ شی وي وده ولا ورکو، ترویج کنیم، تعمیم کنیم، ترویج کنیم. ای را باید ترویج بکنیم. بیاین ای اصل است که ما شما د ای چیزا مسابقه نمیکنیم. ما یک روز یک کالا میپوشم، دیگر روز دیگر و د ای خانم ها که از بسیار زیاد رول داره، بسیار زیاد رول داره. اگر شما امی کمپاین د دست خود بگیرین و شروع بکنین، باور بکنین یک اصلاح عام میاین. خصوصا کسی که در موقف کلانی بلند اجتماعی قرار دارن، اگر او در یک جای برن چونو موقف دارن، او در یک جای برن و چیش کالایش نرمال باشه، نرمال، من نمیگم که بسیار خراب باشه، نرمال، باز مردم میگه که او ولا ای که چی نکرده. باز کسایی که در موقف اجتماعی از او پایین است و اونا در لباس و در دیگه چیزها مسابقه میکنه، اونا با خجالت احساس میکنن که بی او در موقف اجتماعی کلان احساس میکنه، او چیزا نمیکنه. به این خاطر این اصل دیگه است، با خاطر اصلاح جامعه. باز خداوند جل شانه میفرماید ولا تجعل يدك مغلولة الى عنقك ولا تبسطها كل البسط. اصل دیگه، پرنسیپ دیگه. خپل لاس چې دی ولا تجعل يدك مغلولة الى عنقك، دا خپل لاس به دې کلک داسې نه ګرځي چې د غاړې نه دې تاکولی او پیسه نه راوځي. چې څومره دله خلک تقریرونه وکړي او خبرې دله وکړي، ته بیا هم یوه روپۍ مصرف نه کړي او داسې دا لاس کلک نیولی دی. دا کار مه کوه. ولا تبسطها كل البسط. الله وایي بیخي به خلاصې هم نه. الله وایي دا هم مه کوه چې 5 روپۍ درته راځي او 10 روپۍ مصرفې. زه د خیر کار کوم، د خیر کار کې خو دا فقر او دا لوږه د خپل بچیان غریب ساتل دام دغه نه ده. یو صحابی راغی، یک صحابی آمد برای نبی کریم صلی الله علیه وسلم گفت که ما میخواهم که تمام مال خود را چی بکنم، صدقه بکنم، تمام مال خود. نبی کریم صلی الله علیه وسلم برش فرمود که برای اولاد خود چیزی ماندی؟ گفت نه هیچ چیزی نماندیم، ما تمام چیزهای خود آوردم و میخواهم که او را انفاق بکنم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم برش گفت که نه این کار نکو. از اینکه اولادای تا فقیر میمانی از پشت سرت، از اینکه این بهتر است که اونا غنی باشن. یعنی حتی که ته مړ کېږې هغه غوښتل چې زه د مرګ نه وروسته دا اوس له وصیت کوم خپل ټول مال چې دی هغه صدقه وموسم. نبي اسلام دا کار مه کوه. دغه شانې د ټولنې د اصلاح دپاره الله جل شانه نور اصول بیانوي په سورت حجرات کې. سورت حجرات کې په سورت حجرات کې الله جل شانه د ټولنې او د جامعې د اصلاح دپاره چې کوم اصول بیانوي، په هغې کې اولنی اصل دا دی چې لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منهم ولا نساء من نساء عسى ان يكن خيرا منهن ولا تلمزوا انفسكم ولا تنابزوا بالالقاب بئس الاسم الفسوق بعد الايمان. الله فرمایي چې تاسې یو په بل مسخرې مه کوئ. یو قوم دی په بل قوم باندې مسخره نه کوي. در یک جامعه که در یک معاشره که زندگی میکنین، حالی خانواده های مختلف است،
یک خانواده از یک قوم است، او بالای خانواده دیگه مسخره نکنه. اینا خو احمقا هستن. اوس هم زموږ ستاسې منځ کې بعضې ولایتونه، بعضې قومونه هغه په کمکلو باندې مشهور دي، بعضې خلکو پورې خنداګانې کوو. دا کار مه کوئ. الله وایي عسى ان يكونوا خيرا منهم، کیدای شي دا قوم د دې قوم نه بهتري. ولا نساء من نساء، و خانمها بالای خانمها رشخند نزنن، اونا را مسخره نکنن. عسى ان يكون خيرا منهن، نزدیک است و میشه که او خانمی که بالایشان شما مذاق میکنین، او از دیگه خانمی که او مذاق میکنه از او که بهتر باشه. این یک اصل است. ولا تلمزوا انفسکم، خپل ځانونه چې دي په هغې باندې یو بل عیب جویي مه کوئ، یو د بل عیب جویي مه کوئ، یو په بل کې خبرې مه راوباسئ، یو د بل پسې لکۍ مه ګرد نکوئ، کیسې مه جوړوئ، پروپاگند نکنین یه پشت یکی دیگر در جامعه. اگر میخواین که یک جامعه خوب و ایدیال و نمونه‌ای داشته باشید. ولا تنابزوا بالالقاب، یو په بل باندې نمونه مږدئ، نمونه غټ سری، پلانې غټ سری، کلکته وایي که نه داسې خلک، پلانې غونډارې، پلانې ټیټ، پلانې تور، تورې، دا نمونه مږدئ. الله فرمایي ولا تنابزوا بالالقاب بئس الاسم الفسوق بعد الايمان. د ایمان نه وروسته بد نوم کېښودل دا ډېر لوی فسق دی، دا ډېر لوی فسق دی. او بیا نور اصول دي چې غیبت مه کوئ، یو د بل عیبجویي مه کوئ، یو د بل جاسوسي مه کوئ، او دغه شانې قومي حساب باندې یو په بل باندې تاسو ټول مساوي یئ. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. نو دا اصول به انشاءالله موږ تاسو ویو. د جامعې د اصلاح دپاره دغه اصول الله جل شانه هغه بیانوي. در جامعه کسایی هستند که اونا ضعیف هستند، اونا نمیتونن که کار بکنن. کسایی هستن که اونا آسیب پذیر هستن، مثلا ایتام آسیب پذیر هستن، اونا نمیتونن که از حقوق خود دفاع بکنن. دیگه میشه که کاکایش بخیزه و حقش را بخوره، میشه که یک نفر بیخی میراث باشه که کاکام نداشته باشه، تنها خرد است و بچه کاکایشان، بچه کاکای پدرشان اونا میاین مالشان میخورن، یا یک کسی دیگه زمینش غصب میکنن. یا قومندان صاحب است که الحمدلله حال گم شده می مردم، قومندان صاحب زمینشان غصب میکنن، مالشان میگیرن. به این خاطر شما باز استاد شوین امرای ایتام و امرای ضعیف و امرای مردمایی که اونا آسیب پذیر هستند. این برای اصلاح جامعه این قسم مضامین است. حالا خب ما برای شما مقاصد تشریح میکنیم، در داخل مضامین نرفتیم. در این مورد مضامین است که حقوق ایتام است، حقوق کسایی است که مثلا کلانترین آیات در قرآن کریم آیات مداینه است. وقتی که کسی با کسی دیگه قرض میده، اذا تداینتم بدین الی اجل مسمى فاکتبوه، خداوند میفرماید که او را نوشته بکنین تا که در جامعه باز جنجال نه آید. ما دومره پیسې درکړې او مانوي درکړې او بیا نښتې یاستئ سره، دا ولیکئ. الله وایي ولیکئ، خامخا ولیکئ. بیا وایي که یو څوک لیکل نشي کولی نو بیا د یو دوه شاهدان راشي او یو کاتب دې ورته لیکل وکړي او لیکل چې کوي بیا الله وایي فلیتقوا الله، د الله نه ویریږي او په نارواو دې لیکل نه کوي. کسی که نوشته میکنه او از خدا بترسه، چیزی نوشته نکنه که او خب بسواد است، بیچاره نمیفهمه. یک چیزی نوشته بکنه که باز او خوش است که من خو ما خو سندم گرفتیم، سند که میکشه سند خلافش است، اینطور نشود. به این خاطر در جامعه‌ای که خداوند جل شانه میخواد که یک جامعه ایدل باشه، به این قسم مضامین بسیار زیاد است در قرآن کریم. حقوق ایتام است و حقوق ضعیفان است. و یک اصل دیگه ای که قرآن کریم بیان میکنه به خاطر اصلاح جامعه او انفاق فی سبیل الله است. بسیار زیاد موارد است دی، بسیار مضامینی است که در قرآن کریم درباره انفاق فی سبیل الله، د الله په لارې کې د خرچې کولو، د پیسې مصرفولو په رابطه باندې دومره آیتونه دي چې حیران بشئ، ډېر زیات آیتونه. یو صورت مکمل چې دی صورت حدید، صورت حدید مکمل صورت محمد اخیری برخه، صورت آل عمران، صورت البقره، یعنی دومره صورتونه دي چې تاسې حیران شئ د انفاق په رابطه باندې چې الله جل صورت توبه د انفاق فی سبیل الله په رابطه. او هغه ولې د هغې وجه دا ده چې الله غواړي چې کله انفاق موجودی په ټولنه کې نو ټولنه به نورو خلکو ته نه مجبوریږي، ټولنه کې به غلا نه وي. وقتی که یک نفر میفهمه که این آدم در معاشره ما زندگی میکنه، در جامعه ما، در قریه ما، در کوچه ما زندگی میکنه، بسیار سرمایه‌دار است ولی بسیار مهربان است، برای فامیلی ما هر چیزم روان میکنه، آردم میاره برای ما، برنجم برای ما روان میکنه، گوشتم برای ما روان میکنه، چیزی که پخته میکنه اونم برای ما روان میکنه.
این کالای برای بچه ما اولادای ما کالا میگیره. بازو چی وقت یعنی در 1000 شاید 1 نفر این قسم نمک حرام پیدا شود که اونا باز برن شو و از خانه اونا چی بکنن، دزدی بکنن. د غریب او د سرمایدار په منځ کې هغه ګیپ چې دی هغه ختمیږي، مینه او محبت پیدا کیږي، انفاق او ضرورت نه پیدا کیږي د غلا لپاره. د غلا لپاره به ضرورت نه پیدا کیږي. یو صحابي راغی خپل غلام راوړ او حضرت عمر رضی الله عنه ودرو ویل دا زمان اغلا کوي، از مال ما دزدی میکنه، غلام ما دزدی میکنه. حضرت عمر ورته ویل ولې غلا کوي وسړی ته د غلامي؟ هغه ویل چې امیرالمؤمنین ویل وږی ما ډوډۍ صحیح نه راکوي، جامې صحیح نه راکوي، نو زه مجبورېږم چې یو شی په لاس راځي بس. حضرت عمر هغه کس ته ویل چې که بل ځل د غلا کړې وه ستا لاس غوڅوم، اگر این دوستی کرد بار دیگر دست خودت ختم میکنم. به خاطر که اگر تو احتیاجات ای را رفع بکنی چرا دزدی بکنه؟ به این خاطر انفاق فی سبیل الله ای به تفسیرش من نمیرم، آیات‌ها بسیار زیاد است، ان شاء الله ما شما امیر باز میخوانیم. ولی این مضامین قرآن کریم است که در مورد چی؟ در مورد اصلاح جامعه خداوند جل را بیان میکنه. این مضامین به این شکل، این تمام مضامین قرآن کریم در همین 5 مقاصد چی میشه؟ خلاصه میشه. هدف و مقصد پنجمی قرآن کریم پریبیدو. نو ان شاء الله العزیز سبب 5 مقصد باندې خبره کو او بل ورځ به موږ تاسو په مضامینو شروع کو ان شاء الله. یعنی قرآن کریم ترجمه وکاو او تفسیر وکاو د امدغه مقاصد پرانا کی. 5 مقاصد ما شما خواندیم. 5 مقاصد. مقصد اول قرآن کریم اصلاح جهان بینی است. صحیح است؟ مضامینی که در اصلاح جهان بینی و در اصلاح فکر قرآن کریم تقدیم میکنه، اول مضمون مرکزی چی است؟ توحید است، توحید الله جل شانه. و باز رسالت است، رسالت انبیا، فکر آخرت است. و برای انسان چهارم مضمونی که در مقصد اول کار میته و برای مقصد اول خداوند جل شانه نازل کرده او چی است؟ او تبیین کرامت انسانی است و برای انسان معرفی نمودن جایگاهشان است در کائنات. برشان میگه که خلیفت الله هستی. این در ذهن انسان باید باشه و باز از چیزهای عادی و خرد و کلان و سنگها و گاو و چیزها نترسه. باید بفهمه که او خلیفت الله است در زمین و تمام چیزها با او خاطر تسخیر شده، با خاطر انسان تسخیر شده است. هدف دوم قرآن کریم اصلاح نفس است، اصلاح نفوس، اصلاح فرد است و رابطه استحکام رابطه ای فرد با الله جل جلاله. این مقصد دوم قرآن کریم است و در این مورد عبادات ذکر میکنه خداوند، وسایل تزکیه ذکر میکنه و برای انسان مثال های را میاره که اینا مثال های خوب ای است، مثال های بدی است. خدا کوشش کو که در این کاتگوری نه که انجامش به این قسم میشه، کوشش کو که خدا به این مثال ها برسانی که انجامش ای است و انجامش خوب است. و مقصد سوم قرآن کریم اصلاح خانواده است. وقتی که فرد اصلاح شد، باز یک خانواده خوب و ایدئال و خانواده خوب که اوجه چی باشه؟ اوجه سکون باشه، سکون، آرامش باشه. او را خداوند جل شانه. ببینین در قرآن کریم یک آیت است اوجه الله جل شانه مثال میده. مثل الذين اتخذوا اولیاء من دون الله كمثل العنكبوت اتخذت بیتا و ان اوهن البیوت لبیت العنکبوت. الله فرمای چې د هغه خلکو مثال کسایی که اونا غیر از الله کسی دیگر ولی میسازه، از کسی دیگه میخواه، از کسی دیگه دعا میکنه، کسی دیگه را پرستش میکنه. مثالش مثل عنکبوت است. عنکبوت خو میشناسین. عنکبوت چې دا کور ونیسی، اتخذت بیتا، دا کور ونیسی. الله فرمای عنکبوت دی مثال باندې خوب فکر وکړئ، خوب صحیح فکرتان باشه. خداوند میفرماید مثالشان مثل عنکبوت است. عنکبوت خانه میسازه و ان اوهن البیوت لبیت العنکبوت و بسیار ضعیفترین خانه عنکبوت است. چرا؟ باز طبابت میگه که امی یک تار عنکبوت که است، امی خانه عنکبوت یک تارش که است مجال که جور میکنه. این قوی ترین تار است با همی چیز زخامت و چیش از دیگه تارها کده. ولی قرآن کریم او را ضعیف میگه. ضعیف به خاطر برش میگه که شما اگر بیولوژی را بخوانین و باز برین در زولوژی و باز در انتروپولوژی و در چی میگه انتروپولوژی، امی انسکتس و این چیزا را که میخوانه، در او که برین باز عنکبوت به تفصیل بخوانین. عنکبوت ماده وقتی که امرای عنکبوتی چی مرد یک جای میشه،
باز بعد از او که القا میشه عنکبوت مرد که او باید بگریزه، او باید خانه خود اعلا بکنه، اگنی او را میکشه. و باز وقتی که اولادایش به میان میایه، او اولادا که کمکی کلان میشه، او باز مادر خود میخوره، مادرش باید بگریزه. یعنی که خانه ای که اوجا اصلا سکون نیست، اوجا اصلا سکون نیست. او چه قسم خانه است؟ با این خاطر خداوند جل شانه میفرماید کسی که از غیر از الله دیگه کس را صدا میکنه، او اصلا من پختو که یو د باران نه تختیدم د ناوی لاندې میش پشو، د باران نه تختید د ناوی لاندې ودریږي، زیر ناوی استاد میشه از باران. این قسم است. به این خاطر خانه که است جای سکون است، و وقتی که سکون نمی باشه او خانه نیست. به این خاطر خداوند اصول بیان میکنه برای اصلاح خانواده. و چهارم مقصد اصلاح جامعه است. و بعد از اصلاح جامعه ما شما ایرم خواندیم، ان شاء الله فردا میخوانیم اصلاح سیاست و حکومتداری خوب و روابط بین المللی، روابط بین المللی IR که میگه international relations. خداوند جل شانه حکومتداری خوب، سیاست و او را در قرآن کریم بیان میکنه که د او حقوق راعی و رعیت است. حاکم چی حق داره سر ما و ما چی حقوق داریم سر بالای حاکم. باز د او صورت ایره که براتان بیان میکنه. باز امی قرآن بود که حضرت سلمان فارسی را تربیه کرده بود، او میفهمید قرآن، میفهمید حقوق خود میفهمید. حضرت عمر میگه که اسمعوا و اطیعوا، امیرالمؤمنین است، استاد است، شما گوش کنین و گپ مرا قبول بکنین. او برش استاد میشه که لا نسمع ولا نطیع، نه گپ برای ما ثابته که میکالای چرا از تکایی که از بیت المال تقسیم شده بود او به حدی نبود که کالای خودت جور شوازو و کالای بسیار کالان است، او را دزدی کردی چی کردی؟ این برای ما جواب بده. باز حضرت عمر هو برای بچه خود میگه عبدالله ابن عمر که عبدالله استاد شو خودت جواب بده. عبدالله ابن عمر بهش میگه که از بیت المال برای ما هم تکا داده شد و برای پدر امام، از من بتنایی جور نمیشد و از پدر امام، من خودم برای پدر دادم و او یک چیز جور کرد، کالا جور کرد. باز برش میگه که الان نسمع، آلی میشنویم، برو گبی ده بزن. خب میفهمید این چیزهاست که قرآن بیان میکنه برای ما. خداوند جل شانه برای ما و شما توفیق فهم قرآن کریم و توفیق عمل قرآن کریم نصیب بکنن. الف لام میم الله لا اله الا هو اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد. اللهم انك تعلم ان هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك، فوثق اللهم رابطتها وأدم ودها واهدها سبلها واملها بنورك الذي لا يخبو، واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك، وأحييها بمعرفتك وأمتها للشهادة في سبيلك، إنك نعم المولى ونعم النصير. وصلى الله